په کنه کې د سپورت او بدني روزنې ریاست لخوا په غازی محمد ایوب خان لوبغالی کې د غیژنیولو دوه ورځنۍ سیالۍ ترسره شوې. دغو سیالیو د پنجشنبې او جمعې په ورځو دوام درلود، چې د کندهار تر څنګ د هلمند، روزګان او زابل ولایتونو اوسیدونکو او د راز له ډیورنډ کرښې هاغاړي چمن او کوټې څخه هم زیات شمېر د غیژنیونې لوبغاړو او سیلانیانو ګډون پکښې کړی و. د سپورت او بدني روزنې ریاست مسؤلین وایي د غېږ نیولو لپاره دا مهال په کندهار کې دوه کلبونه احمد شاهي او اتفاق جوړ سوي، چې له دې سره د غېږ نیونې لوبې لوبغاړي او مینهوال زیات سوي. پرمختګونه خو نو د پخوا پر پرتله اوس مهال نن د اسلامي امارت په راتګ سره یعنې دو چند و درې چند دي، نن ځکه دا خلک په ارامه فضا کې خوشحالي لمانځي، د خپل میله لمانځي، هیڅ مشکل او تشویش دوی ته نه جوړیږي، الحمدلله امن دی. د غیژنیونې لوبغاړي هم وایي په ډاډه زړه هر وخت په دغو سیالیو کې ګډون کوي، ځکه اوس مهال په هیواد کې امن دی او هر کس کولی سي هر ولایت او ولسوالۍ ته ولاړ سي. سردار ولی پهلوان مې دی، نو بیا خدای پاک ماته بری راکړي، د ملګرو د دعاو په برکت سره دا خو نو لوبې کې خامخا چې هغه بریا وي خوشحالي ډېره. اوس مثال ډېر خلک ګډون په شکې نه دي، د مخه خو داسې دغه قومي د دغه غېژو نه دي، اوس دا کلبونه اوس شروع شول، دا کلبونه ډېر خوږېږي. د دغه لوبې تماشاچیان هم وایي اوس مهال ځکه د دې لوبې مینهوال ډېر سوي چې هر کس کولی سي په ډاډه زړه پرته له ډاره د دې لوبو ننداره وکړي. د دوی په وینا پخوا د جنګ جګړو او چاودنو له امله ډېرو کسانو زړه نه شه کاوه چې په سیالیو کې راټول سي. دا خو ډېر ښه خوند کوي او موږ هر وخت د غېژو له راځو، هر وخت دا سات موږ ته خوند راکوي، دا زموږ د وخت تاریخي عنعنات دي، نو موږ ته دا غېژ ماشاءالله ډېر ښه اهمیت هم دی. خو نو هغه یو وخت کې خو څه سره خرابېدل په معنی کې بټارېدل، اوس انشاءالله په دې عمارت سره راتګ سره هېڅ شی هم نشته، ښه په امن کې کو. زه خپله د غېژ مشر یم، ما دلې ټیپ نه مېږم، ښه درې به مز ما سره په غېژ کې بټاو سوي په بولدک کې ډېر کسان یې شهید پر باید کې دوا. نو اوس الحمدلله د تاریخ له راڅګ سره موږ په امن کې غېږ هلته هم باسو، دلته هم راځو، اوس هرات هم روان دي. په کندهار کې د دغه لوبې سیلانیان غوښتنه کوي چې د غېږ نیونو د سیالیو لپاره دې هم ځانګړي لوبغالي جوړ سي، چې د خلکو د ناستې لپاره منظمې څوکۍ او د لوبغاړو د لوبو لپاره هم بیل بیل ځایونه ولري، تر څو دغه سیالۍ په منظمه توګه ترسره سي. پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.